مودې نه په دې سوشل میډیا باندې بعضې اشخاص زموږ افغانانو چې د افغانستان سره تعلق دی په سوشل میډیا باندې د اشرف غني صاحب کسو لګوي او دلته لایب ته خلک راوچتوي اشرف غني صاحب ته کنځلې او بدې ردې او جمهوریت پسې بدې ردې وایي او بعضې داسې اشخاص شته چې هغه د طالبانو د مشرانو عکسونه ولګوي او دلته لایب ته خلک راوچتوي هغې ته توهین او کنځلې او بدې ردې ویل کېږي او دغه خلک ما پېژني زه پېژنم زما باید سره تعلق دی د وټساپ د لارې خبرې مو سره کومه انډیوالي به په خپل ځای واني افغانان زموږ سره تعلق به په خپل ځای واني که هر طرف ته تاسې یاستئ خو د غلط کار هم زه مخالف یم په لایفونو کې هم درته ویلې اوس یې ته یو ویډیو ډکومه اول دا دی چې موږ او تاسو الله تعالی عقل او شعور راکړی الله تعالی په قرآن کې فرمایلی دي چې تاسې د کفارو چې نقلي خدایان دي بوتان هغې ته کنځلې مه کوئ چې ستاسې اصلي خدای ته چې موږ تاسې په ایمان لرو چې د دنیا پیدا کړې ده هغې ته به کنځلې وشي او بل که ته بل مشر ته توهین کوې ستا مشر ته خامخا توهین کېږي که زه چېرته د اشرف غني صاحب پالور اوسم او د جمهوریت پالور یم یا دغه یم د هغې په لار روان یم او په ما باندې اشرف غني ګرانې زه به هېڅکله د طالب مشر ته توهین ونه کړم او کنځل به ورته ونه کړم ځکه که زه دا کار کوم د طالب پلور لري هغه هم خلک لري د هغې خلک هم راځي زما اشرف غني صاحب ته کنځلې کوي او همداسې چې زه که چېرته زه طالب اوسم او په ما باندې ملا عمر صاحب په ما باندې ملا هیبت الله صاحب یا ملا یعقوب صاحب ګران وي او زه یې منم چې دا زما مشران دي زه به هېڅکله د اشرف غني صاحب پسې بد رد ونه د مشرانو ته به توهین ونه کړم د خدای په لحاظ زما ورونو هلته موږ دا 50 کاله موږ په همدغه بدبختیانو کې لګوي زه داسې نه وایم چې طالب دې نه راپاسېږي په جمهوریت دې نیوکه نه کوي یا جمهوریت دې نه راپاسېږي په طالب دې نیوکه نه کوي نیوکه وکړئ مګر د اسلام په چوکاټ کې اوس زه طالب ته راپاسېږم فرض کړو زه طالب ته وایم چې د جنکو مکتب خلاص کا ملي بیرغ مې ومنه ملي سرود مې ومنه خو که بېادبي دې ما پرې کنځلې او بدې رده ورته مې او توهین ورته کوم او بیا ورته وایم چې ته د پنجابي بچې ته د آیسایي خلک هستئ دا 45 کاله دا 50 کاله چې څومره نظامونه راغلي تر دې جمهوریته پورې تر اوسه پورې دې ټولو کې پردي ایجنټان دي د جمهوریت هم تاسې ونه کړه هغه د آیسایي خلک بیا چېرته لاړل په تیاره کې او موږ تاسې لږ سوی د پارلمان وکیلان څومره د آیسایي سره لین دین لرو دې کې هم شته خو مقصد دا دی چې داسې به نه کوو چې یو ګوته بل ته نیسو 4 ګوتې موږ ته راځي ورونو دا تاسې په دې باندې خپل ویو اخلئ فالوور پې اخلئ وطن خو ولاکې به داسې جوړ شي چې زه د اشرف غني عکس ولګوم یا د ملا هیبت الله عکس ولګوم یا د ملا یعقوب صاحب عکس ولګوم او دلته خلک لایفونو ته راوچتوم او کنځلې او بدې ردې هغې ته کوي دا خو نه مبارزه ده او دې ته مبارزه مو وایه ورونو زه داسې اشخاص پېژنم چې تر اوسه پورې په اشرف غني صاحب باندې ځان ورکو اوس راغلی د طالب په څنګ کې ولاړ ودرېږه نوشي جان دې شه د 2021 کال طالبه چې جهاد ختم شو د امریکایانو خلاف ته د جمهوریت یو حصه وي تا هغه فالو کول اوس رالې ته د طالب په خوا کې ودرېدي طالبان چې راتله 40 لرو اوس په لکاو شو ځکه چې دغه سیستم موږ ته معلوم دی چې موږ روسیه مهربانه دوه مخیزه دغه دی یعنې دغه توازن صحیح نه ساتو چې کوم طرف ته زموږ ګټه وي شخصي او کوم طرف ته زموږ پیدا وي ملي شیانو پسې نه ګرځو او دا کار په ډاکټر صاحب نجیب حکومت هم چې ختم شو بعضې اشخاص په هغې وخت کې راتلو ویل موږ مجاهد یو حالانکې ډاکټر صاحب نجیب په حکومت کې نظامي خلکو مګر ډېر دغه نه ښیم بعضې اشخاص ښیم خو چې د هغې حکومت ختم مجاهدینو سره ځان یو ځای کړو چې موږ مجاهدینو سره کومک کوو موږ ورسره لین دین لرو داسې اوس دغه خلک هم راغلي د طالبانو په صفونو کې نوتي کلین شپ بیا کوو ګیره پرېښې راغلي په ټي وي باندې پټکۍ والې وروره طالبانو ترجماني کوي دا هم د طالبانو په پالور نه دي دا طالبانو د نظام خلاف خلک دي ځکه دا دوه مخیله خلک دي تاسې راشئ نیوکه وکئ مګر اشرف غني ته توهین د خپلو مشرانو توهین دی ملا عمر صاحب ته توهین ملا یعقوب صاحب ته توهین دا خپل توهین دی د خدای په لحاظ دی باندې مووي واخلئ او دې ته مبارزې رنګ ورکوئ مبارزه هغه ده چې ته یو سالمه نیوکه وکړې د انساني په چوکاټ کې نه دلته ورور چې بدې ردې دغه ټي وي جمهوریت پسې یا طالبانو پسې یا مهربانه هر سړی حق لري چې دلته نیوکه وکړي دا د هر سړي حق دی او بیا ټول موږ په خارج کې ناست یو د داخلي حقیقت نه دومره خبر هم نه یو که هغه په جمهوریت کې وو که هغه په نیمګړتیا په هغې کې وي او نیمګړتیا په دې کې باید په نیمګړتیا باندې خبرې شي نه دلته د اشرف غني صاحب په کنځلو باندې خپله مبارزه او ټوله ورځ مکس لګولې یا د ملا یعقوب صاحب یا د نورو طالبانو دغه هم لګولې دغه اوس